سورة المائدة آيات نمبر دريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم. صدق الله العظيم. دی آیات کریمہ کی محرمات ذکر کی گی. تقریباً اتا اقسام دا محرماتو او دا تفصیل دے تے الا ما یتلا علیکم چکم پا اول دی آیات کی تیر شو. اللہ فرمائل احلت لکم بہیمت الانعام تاسو دا پارا ساروی داغی خوراک حلال دے الا ما یتلا علیکم مگر اغا چولستیشی پتا سبان حرمت داغی اغا حرمت اغا پدی آیات کریمہ کی ذکر شوئے دے. اللہ فرمائی حرمت علیکم المیتتو حرام کڑیشی پتا سبان دی المیتتو میتتا ودمو اوینا ولحم الخنزیری او وخد خنزیر. دقشان آیات کریمہ بسورت بقرہ کے ہم تیر شوید ہے انما حرم علیکم المیتت ودم ولحم الخنزیر دا سلور سیزون ذکر شویدی بسورت بقرہ کے ہم او دا اصول دا محرمات دی او دا پٹھولو ادیانو کی حرامو. اول نمبر میتتا ندی مکمل تفصیل التپ سورت بقرہ کی تیر شوید ہے. میتتا ویلے کی گی اگے سارویتا چاگا بغیر دا ذبح شرعینا مرشی یا مثلا بیمار بھی او مرشی یا بیمار نہیں خو پخپل مرگ باندے مرشی نو دا سی سارویتا میتتا وائی نو دا غی خوراک حرام دے او دا روحانی او جسمانی دیر امراض لری وینا چاگتا میں مسلوح دے بحیدن کی وینا ساروائی چی مرشی نو آگا بحیدن کی وینا اگتا آگا پا بدن کی خورش او اگا ٹولا خطرناک وینا دا چاگا بدنی نقصانات دیر زیاد لری نو ذکر اللہ پاک حرام کرے دے. البتہ دا میتتینا دو سیزون پا حدیث کی استثناء راغلے دا. نبی علیہ السلام فرمائی احل لنا المیتتان دو میتتی منگت حلال دے السمک والجراد یو ماہی دے ماہی زب حقیقی نا پچاڑ باندے چاگہ دی ابون رویس تو بس ساتی ہوا تنو آگا حلال دے نو آغی بانے ہم دا میتتی اطلاق کی گی. او دویم الجراد ماہی ملخ خدا دل دا چکم ملخان دی دا غندی مرادا ہو دیر وار دی بلکہ عربو کی غٹ غٹ ملخان دی خٹ رنگ او دا مرغی پا انداز باندی نو دا میتتی نا دا دو سیزون پا حدیث کی دا دی استثناء راغلی چاگا حلال دی. ودمو اوینا بل آیات کریمہ کی قید ورسرد مصفوح لگے دلے بحیدن کی وینا چہ ساروے زبح کی گی او دا زبح پا وقت داغی نکم وینا زی نو آغی تا دم مصفوح وائی نو آغا حرام حرام البتہ تا دی دم نہم دو دمون مستثنا دی پا حدیث مبارک کی نبی علیہ السلام فرمائی احل لنا الدمان منگ تدوا دم حلال دی
یو الکبد و طحال یو جگر او دویم تور ہے دا هم دا دم یو قسم دے خو منجمد دم دے نو آغا حلال دی پا حدیث مبارک کی ذکر شوی دی و لحم الخنزیر او وخ دا خنزیر دا خنزیر طول اعضا حرام دے کاغا دا آغی اڑو کی بھی کواز کی بھی کا وخوی اغا طول حرام دے وما احل لغیر اللہ بھی وما احل او اغا ساروی چی آواز اکڑیشی لغیر اللہ دا پارا دا منخت او دا نظر دا غیر اللہ بھی پاغی باندے دا دی دو صورت دی یو دا چی یو ساروی اغا دا غیر اللہ دا پارا سڑای نظر کی او بیا دا ذبح پا وقت کی نمم پی دا غیر اللہ واخلے دا اللہ نما سوا دا بلچا پا نمبان ذبح کی نو دا عظیم شرک دے او دا غساروے حرام دے دویم اگا چی پا نم دا غیر اللہ باندے مقرر شی نظر لے غیر اللہ خو لیکن دا ذبح پا وقت کی بیا پا غیبانی دا اللہ نم واخستے شی بیا ہم حلال نہ دے پہ اتفاق دا جمہور باندے چھ نظر دا غیر اللہ اوشو دا غیر اللہ پنم باندے مقرر شو بیا کسل کرتی دا اللہ نم پی واخل نو بیا ہم نہ حلالی نو فرمائی وما اوہل لغیر اللہ وما اوہغا ساروی حرام کرے شوی دی اوہل لغیر اللہ چھ آواز اکڑے شی دا پارا دا منختی دا غیر اللہ بھی پاغ ساروی باندے والمنخنقت والموقوذت والمتردیت دا غیر ساروی چھ دلتا ذکر کی گی نو دا وی حلال خو لیکن پا ذبح شرعی باندے حلال نشی نو دا دی وجن آغا ہم بیا حرامی بھی اول منخنقت والموقوذت دا تخصیص بعد التعمیم دے او میتتا کی تعمیم او پا دے کی تخصیص دے والمنخنقتو او اغا ساروائی چا اغا خپی کڑیشی حلال ساروائی دے گڑا دا بیزا دا اغا خپی کڑیشی بیا خپی کی دل داغی دو طریقی دی یو دا چی قصدن یو سڑے خپی کی پانسی کی نام حرام دے دویم دا چی پخپلا خپیشی یو زی کی مرے ونخلی سائے بندشی و مرشی نو دا غساروے ہم حرام دے دا دی خوراک جائز ندے او بلو والموقوذہ موقوذہ وے لے کی گی اغی ساروی تا چاگا او احلی شی او دا وحلو دا وجن مرشی یا مثلا پلرگی باندی ہوئے یا پامسا باندی ہوئے یا پا غٹا گٹا پاغی باندی گزارو کی او داغی دا وجن آغا مرشی نو دا غساروے ہم حرام دے دیتا موقوزہ وائی او بدی کی داخل دے اغا ساروے ہم چی داغی خکاروشی پا غشی باندے خود غشی پا تیر طرف باندے ونے لگی پلنواری باندے ونے لگی او بیا مرشی نو آغا ہم حلال ندے روایاتو کی راضی یو صحابی دے عدی بن حاتم رضی اللہ عنہ دے پخکار کے دیر مشہور ہو نو خکار بے کو یو زلی نبی علیہ السلام نے تپو سکا چی زکلا پغشی باندی یو خکار ہو لم او بیا مرشی نو آغا حلال دے نبی علیہ السلام ارتو فرمائل کچری پاغ تیر طرف باندی ہو لگی او مرشی نو بیا حلال دے او که پلنواری باندې ولګیږي نو هغه بیا په موقوزه کې داخل ده چې دلته دی آیات کې الله ذکر کړی نو هغه حلال نه ده دغه شان نن سبا چې خلق په بندوق او ټوپک باندې ښکار کوي نو هغه هم کا کم چر باندې چولی نو هغه تیر نه بلکې هغه کم ساروی چې پیو لگیگی یا مارغ پیو لگیگی
نو هغه چې مړ کیږي نو د بارودو په زور باندې مړ کیږي، نو هغه هم په موقوزه کې داخل دی، هغه حلال نه دی. که چرته چا د هغې ښکار وکړ او دی بیا زر ورپسې ورغی دا سا پکې ده چې د پې چاړه راښکله، نو بیا خو حلال دی. او که نه تر څو دی ورتلو سا ترې وتې وه، نو هغه بیا په موقوزه کې داخل دی، هغه حلال نه دی. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نا روایت ہے، اگر فرمائل چکلا مثلا یو خکار دا غر دا پاس ہے یا پا اوچت زی باندیوی او تا پی گزاروک او اغلان دیرا پریوت مرشو، نو آغین با ہم زان ساتی اگر پا موقوزہ کی داخلی گی، زکر دا پتہ نہ لگی گی چی اغستا پا غشی باندی او لگی دو او مرشو کنا برن چراپری و تا مرشو، نو ده دیو جنا اغا ورپسی رستو متردیه کی داخل ده، نو اغا هم حلال نده. نو فرمائی والمتردیه تو او رار غڑی دل ساروی، متردیه اغا ساروی تاوی چا اغا دا برن راو گرزی، مثلا دا غر دا پاس دا لان دا راو گرزی دا مرشو، یا مثلا په یو اوچت کمر ولاړ دی لاندې را پرېوت او مړ شو، یا د ځمکې د سطح نه لاندې کوی ته وغورځېد او مړ شو، نو دا ټول په متردیه کې داخل دي، دا حلال نه دی. دغه شان چې د غر یا د یو لوړ دنګ ځای باندې یو څاروی ولاړی د ښکار او چا پې ګزار وکړ او هغه لاندې را پرېوت، نو آغا هم پا متردیه کی رازی، زکر چی دا پتن لگی چی آغستا دا غشی پا گزار بانده مرشو او کلان دی را پریوتو بانده مرشو. دا غشان که پا غشی بانده پا تیرشی بانده او سڑه مارغو گولی او آغا او بوت را پریوت او مرشو، نو دا هم متردیه کی داخل ده. زکر کی دیشی دا احتمال شتا چی آغستا دا غشی پا وجه بانده نی مرشوه بلکه وګو کې شراب ریو ته مرش، نو دا هم حلال نه دی، دینه بزان ساتي. فرمای والمتردیتو اورا ارار غړې دل ساروی ونتیحتو او پخکر باندې وهلې شوه، هغه دا چې یو ساروی را پاسي کې او بل ساروی پخکر باندې وای او هغه زخمی شي ساتي وزي، نو هغه هم حلال نه دی. البته که زخمی و ساپ کیو او تورغ لی زبح دکر بیا پا حلال ده، او کنا دا غبل ساروی پا خکرونو بانده ساور کرا، نو آغا حلال نده، دا آغی خوراک نده جایز. دی زمانه که چه مثلا یو ساروی پا گاڑی بانده او حلش، نو آغا هم پا نتیحه که داخل ده، نو آغا که گاڑی و حلو بانده مرشو نو بیا حلال نده، او که زبح دې که ساپ کیو او زبح دې کړنو بیا حلال ده. وما اکل السبعو، الله فرمائی وما او هغه ساروی اکل السبعو چې اوخریا غیلارا درندگان، مثلا سپی ده لیو ده یا گیدړ ده یا پړانګ ده زمری ده، هغه یا ساروی اوخړه، اگر که په مرۍ باندې زخمی کې او وینه ترې لاړه بیا هم حلال نه ده، بلکې دا غي خوراک ناروا ده. البته که ژوندې وو ته ورغلې سا پکې وه او بیا دې ذبحه کړه نو بیا حلال ده. نو فرمای وما اکل السبع او هغه ساروی اکل السبع چې اخري هغې لرا السبع درندگان، الا ما ذکیتم مگر هغه ذکیتم چالال کی تاسوا غیلرا، الا ما ذکیتم. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما او علی مرتضی رضی اللہ عنہ او حسن بصری رحمت اللہ علیہ او امام قتادہ دوی ټول فرمائی چ الا ما ذکیتم دا استثناء دا داخری سلور ساروونا، منخنقا موقوضا متردیا او نتیحا، الا ما ذکیتم مگر اگر چتا سو عزت حقے،
داغی نمخ کی چکم ذکر شو میتتا او دم نو آغا خو زبح کیده نشی میتتا خو دمخ کی نمڑوی او دم خو وینی توی وینا خو نزبح کیده او غوخ دا خنزیر خنزیر چی ده آغا نجس العین ده اگر آغا که یو سڑای پسل کرتی زبح کی نبیا هم نحلالی داغی پا ذات کی نجاست ته پا ذات کی حرمت ته دغشان ما اوهل لغیر اللہ اگر ساروی چې د غیر الله په نوم باندې داغې نظر وشي منخته وشي نو هغه هم که ذبح شي نو نه حلالېږي بلکې هغه حرام ده. داغې نه رستو والمنخنقه والموقوزه اگر ساروی چې مرۍ خپې کړی شي یا ووهلی شي یا بره نه راوړغړي او یا په ښکرونو باندې ووهلی شي او یا درندگان زخمی کی نو آغا کلا جوندی وی او ساپ کی وی او تا ذبح کړو نو الله فرمائی بیا حلال دے تاسو ته الا ما ذکیتم مگر آغا ذکیتم چې ذبح کی تاسو حلال کی تاسو آغا لرا بیا گوری دوباره الله فرمائی حرمت علیکم المیتتو حرام کړی شوی علیکم پتاسو باندې المیتتو مردارا والدم او وینا ولحم الخنزير او غخاد خنزير وما او هغه ساروی اوهلا لغیر الله چې آواز وکړی شي د پاره د منخ دی د غیر الله بهی پاغ ساروی باندې والمنخنقه او الله فرمای حرام دی خپکړی شوی ساروی والموقوذه او وهلی شوی ساروی والمترتیه او را غړېدلې ساروی ونطیحتو او پخکرونو باندې وهلې شوې ساروی وما اکل السبوع او اغا ساروی چې وی خوري درندگان ما غټول حرام دی. الله فرمای الا ما ذکیتم مگر اغا چې ذبح کوي حلال کوي تاسو هغه لرا. واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.